د امنیت شورا له تور لسته د یو شمېر طالب مشرانو پر سفرونو د بندیزونو لرې کول. په افغانستان کې د سولې او ټیکاو له ټینګښته د جرمني ملاتړ. د ډسمبر 13مه د کډوالو نړیواله ورځ. د بیت المقدس په ختیځ کې د اسرائیلو د څه باندې 1500 کورونو د طرحې تصویب په اړه د فلسطینیانو قهر، او د څرخي پله په واټ کې د پروني بمې برید له امله ستر زیانونه. سلام، خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. نن سه شنبه ده، 1391 هجري لمریز کال، د قوس یلندې د میاشت 28مه چې د 2012 میلادي کال د ډسمبر له 13مې نېټې سره برابره ده. اوس هم بشپړ خبرونه. د ملګرو ملتونو سازمان امنیت شورا د یو شمېر طالب مشرانو پر سفرونو بندیزونه لرې کړل. د ملګرو ملتونو د سازمان امنیت شورا پر یو شمېر طالب مشرانو لګول شوي بندیزونه وڅېړل او اعلان یې وکړ. هغه وسله وال طالبان چې نومونه یې د سازمان په تور لیست کې شامل دي، کولی شي چې د سولې د خبرو اترو لپاره نورو هیوادونو ته ولاړ شي. ولسمشر کرزی وایي د سولې په خبرو اترو کې د اسانتیاوو د رامنځته کېدو لپاره د نړیوالې ټولنې بیا هم کوم بل هیواد او ادارې لخوا د هر ریښتیني ګام ملاتړ کوي. د ډېری طالب مشرانو نومونه په 2001 میلادي کال کې د طالبانو د رژیم له نسکورېدو وروسته د ملګرو ملتونو په تور نوملړ کې شامل سول، او په بهرنیو هیوادونو کې د دوی د شتمنیو پر ګڼل کېدو سربیره بهرنیو هیوادونو ته د هغوی پر سفرونو هم بندیز ولګول سو. خو اوس د ملګرو ملتونو امنیت شورا د یو شمېر طالب مشرانو په سفرونو بندیز لیرې کړی دی. په داسې حال کې چې له هیواده بهر د سولې د خبرو لپاره هڅې روانې دي، ولسمشر کرزی وایي په هیواد کې د سولې د خبرو د پرمخ بیولو لپاره له هر ډول هڅو او واقعي غونډو ملاتړ کوي. افغانستان آرزوی صلح دار و افغانستان از هر قدم راستین حقیقی که به طرف صلح گذاشته میشه حمایت میکنه، چی او از طرف جامعه جهانی باشه، چی از طرف شخصیت ها و بزرگای خود مردم افغانستان باشه. به همین دلیل ما از تمام او مجالسی که بنام صلح جور شده اظهار خرسندی کردیم و رضایتشان دادیم و حمایت کردیم. تا که برای ما ثابت نشده که کدام مجلس بنام صلح غرض دیگه داره، ما از او مجالس حمایت میکنیم. د سولې د خبرو لپاره له هڅو سره سره لیدل کېږي چې طالبان خپلو ترهګریزو بریدونو ته دوام ورکوي، او د دغو بریدونو ډیری قربانیان ملکي خلک دي. ولسمشر کرزی وایي د سولې د خبرو سره سره به افغانان دغه راز بریدونه او وژنې هیڅکله هیرې نه کړي. حملاتی که هنوز هم با وجود مذاکرات که به نام صلح میشه جریان دارن، با وجود از که تعداد از کسایی که به نام نمایندگی طالبها صحبت میکنن در قطر با خارجی ها صحبت دارن، با امریکا و دیگه خارجی ها صحبت دارن، ولی در این حال باز از نام طالبا سر مردم افغانستان حمله میشه، طبعاً که در خاطر مردم افغانستان میمونه. آرزوی ما ایست که او تعداد از طالبا که افغان هستن و خود از این خاک میدانن، اونا او تعداد دیگری که از بیرون حمایه میشن و لاه کشور خود حمایه میشن دست اونا رو بگیره و قطع کنه و نگذارن که کشورشان اونها برباد کنه. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې ټاکل سوی ده د سولې د عالي شورا طالبانو ډلې او سیاسي ګوندونو د شلو تنو استازو په ګډون د رواني میلادي میاشتې له 20مې څخه تر 22مې نېټې پورې د پاریس ښار ته نږدې یوه غونډه جوړه سي. که څه هم طالبانو په دې غونډه کې له افغان حکومت سره مستقیمې خبرې رد کړي دي، خو په دې وروستیو کې د فرانسې د بهرنیو چارو وزیر ویلي د سولې د عالي شورا او طالبانو استازي به په دغه غونډه کې خبرې سره وکړي. له بلې خوا امریکا له طالبانو سره د افغان حکومت له غیر رسمي خبرو هم ملاتړ کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي خبرې د افغانستان د کړکېچ د اواري لپاره یوازینۍ ښه لاره ده، او له همدې امله له طالبانو او نورو مخالفو ډلو سره د خبرو لپاره د افغان حکومت له هڅو ملاتړ کوي. جرمني په افغانستان کې د سولې او ټیکاو د ټینګښت لپاره د افغان حکومت له هڅو خپل ملاتړ اعلان کړ. د جرمني ولسمشر له حامد کرزي سره په لیدنه کې وویل چې جرمني په افغانستان کې د سولې او ټیکاو د ټینګښت لپاره د هڅو غوښتنه کړې ده، په دې شرط چې دغه هڅې د افغانستان د اساسي قانون له مخې وي او بشري حقونه په ځانګړي ډول د ښځو حقونه پکې خوندي وي. بل خو د جرمني ولسمشر ژمنه وکړه چې هیواد به یې هیڅکله افغانستان یوازې پرېنږدي.
د جرمنی ولسمشر په ناڅاپي توګه کابل ته راغی او له ولسمشر کرزي سره کتنه او خبرې وکړې. ولسمشر کرزي له افغانستان سره د جرمني د مرستو مننه وکړه او د جرمني ولسمشر ته یې د لمر اعلان خان ورکړ. د جرمني ولسمشر یو ځل بیا ژمنه وکړه چې دغه هیواد به له 2014 میلادي کال وروسته په ملکي برخو او همداراز د افغان پوځیانو په روزنه کې مرستې وکړي. لا 2014 میلادی کال وروسته که څه هم په افغانستان کې به زموږ ماموریت بل ډول وي، خو موږ به له دې کال وروسته له افغانستان سره لا زیاتې مرستې وکړو. په تېره بیا په ملکي برخو او د افغان پوځیانو په روزنه کې به خپلو مرستو ته دوام ورکړو او هېڅکله به افغانستان یوازې پرېنږدو. د جرمني ولسمشر په افغانستان کې دایمي سولې او ثبات ټینګښت د ارزښتونو په ساتنه په تېره بیا بشري حقونو په خوندیتوب پورې اړوند ګڼي. هر بهیر باید افغانستان د اساسي قانون پر بنسټ ولاړ وي او باید بشري حقونو په تېره بیا د ښځو حقونو ته پاملرنه وشي. موږ پوهیږو چې افغانستان هم د ارزښتونو خوندیتوب ته ژمن دی، ځکه د دغو ارزښتونو ساتنه د ټولو خلکو لپاره مهم دي. جرمني په پټه د امریکا او طالبانو ډلې ترمنځ د سولې په خبرو کې رول لوبولی دی. جرمني په افغانستان کې د ناټو یو متحد هیواد دی. دغه هیواد له امریکا او برټانیې وروسته په افغانستان کې تر ټولو زیات پوځیان لري. په اوسني وخت کې څه د پاسه 4800 جرمني پوځیان په افغانستان کې فعالیت لري، چې ډیری په کندز او بلخ ولایتونو کې ځای پر ځای شوي دي. د ډسمبر 13 د کډوالو له نړیوالې ورځې سره برابر ده. دغه ورځ په داسې حال کې په افغانستان کې لمانځل کېږي چې د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزارت په هیواد کې د کډوالو د زیاتوالي په اړه اندېښنه څرګندوي. یاد وزارت ټینګار کوي تر څو چې په افغانستان کې حالت ښه نشي، هیواد ته به د کډوالو بیرته راستنېدل ستونزمن وي. بلخوا ډیری هغه افغانان چې په پاکستان کې کډوال دي نامني وزګاري له امله نه غواړي چې بیرته هیواد ته راستنه شي. په پاکستان او ایران کې تر ټولو زیات افغان کډوال اوسیږي. دا په پېښور کې د افغان کډوالو یو کمپ دی چې زیات شمېر افغانان پکې په کړاوونو کې ژوند کوي. دغه کس په پاکستان کې ډیر ژوند کړی، خو کله چې هیواد ته راستون شو ستونزو او ناخوالو دې ته اړ کړ شي بیرته پاکستان ته لاړ شي. نارامه او وزګاری د دې لامل شوي چې دغه هلک هم بل هیواد ته ستون نشي، ځکه په افغانستان کې د وضعیت له خرابېدو ویره لري. دا د افغانانو یوازینۍ ستونزه نه ده، بلکې افغانان دننه په افغانستان کې هم له یو لړ ننګونو سره مخامخ دي. په دغو خیمو کې د میشتو کورنیو په شان دغه سړی په خیمو کې یوه کورنۍ راوښوده چې ژوند یې د نورو په پرتله خراب دی. حمیده له خپلو اتو اولادونو سره له سرپرست پرته اوسیږي. د دې مېرمنې د ژوندانه کچه له دغو تصویرونو له ورایه ښکاري. داخل خانه مو آمده، سر خانه او چکک میکنه داخل خانه اینه او واس خودم د یک جابر قطن تفلکو همینه دست خونه کسی نه بغل شد پیسې هم تفلای خونه دارم که برم دکتر دوایی شانه کنم. د ماشومان خوښۍ خو په دو خوښیو کې د مرستې تمې او غوښتنې نغښتې دي. کمپل ندارم، چوب ندارم، زغال نداره. ما میخوایم عدالت کمک کنه. ماما میخوره خونه میخوره. ما چیزی ندارم که دست چری بانیم. د اوبو له دغو ډنډونو تیرېدل ګران دي. دغه اوبه خیمو ته هم لاره پیدا کوي. په دغو خیمو کې یو شمېر کورنۍ هم شته چې له پاکستان او ایران څخه راغلي دي. کرزی نوی کینس په دې پچایي باندې نه د نارې والي وایي زر راسي خپل وطن ته راسي. ټول خلک اوس خپل وطن ته راغلي، اوس په خپل وطن کې موږ مهاجر یو. له دغو ټولو ناخوالو سره سره حکومت تر اوسه هم د نورو افغانانو د راستنېدو په تمه دی، که څه هم په دې برخه کې پراخې ننګونې موجودې دي. مهاجرت و عودت موجود است، ولی که چالش ها در استقامت های مختلف موجود است. اما دولت افغانستان من جمله وزارت مهاجرین کوشش میکنه که بر از این چالش ها راه حل های منطقی و علمی پیدا بکنه. په افغانستان کې ناامنی، بېوزلي او وزګاري د دې لامل شوي چې ډېری ځوانان له ناقانونه لارو له هېواده بهر ته ولاړ شي، خو په دې نه پوهېږي چې بالاخره به له پراخو خطرونو او ستونزو سره مخامخ شي. لکه څنګه چې په وروستۍ پېښه کې 28 ځوانان چې غوښتل یونان ته لاړ شي د مدیترانې په سمندر کې ډوب شول. افغانستان په نړۍ کې تر ټولو زیات کډوال لري. د هېواد د کانونو، تیلو او ګازو د زیرمو په سپارلو کې بیړه سخته د اندېښنې وړ ده. د ولسي جرګې د طبیعي زیرمو او چاپیریال ساتنې کمیسون نن یو شمېر وزیران، معینان او پوهنتونونو استادان راوغوښتل څو د یادو ستونزو او د قانون په قانون کې د شته ننګونو د هواري لپاره له هغوی سره سلا مشوره وکړي. بلخوا د سوداګرۍ او صنایعو وزارت هم خبرداری ورکوي چې د هیواد د قانونو په سپارلو کې باید د بیړې قرباني نشي.
د اقتصاد او سوداګرۍ او صنایع وزیران او د مالی وزارت مرستیال د قانون وزارت یو شمېر چارواکي او د کابل د پوهنتونونو ځینی استادان د هېواد د طبیعي زیرمو په برخه کې د ستونزو د څرنګوالي په اړه د مشورې لپاره د ولسي جرګې د طبیعي زیرمو او چاپیریال ساتنې د کمیسیون لخوا وربلل شوي وو. په دې غونډه کې د هېواد د قانون او تیلي زیرمو په سپارلو کې د بیړې ستونزه مطرح شوه. حاکمیت حکومت موجود و دولت موجود یک سال باقی مانده، در این فاصله یک سال با عجله با قرارداد سپردن معادن افغانستان آیا ضرور هست؟ آیا ما را به طرف آن چیزی را که هدف قرار دادیم ما را میرسانه، یا در این فاصله کوتاه ما را به طرف میکشانه که اشتباهات بسیار کلان انجام بدیم؟ ظاهراً داسې ښکاري د اقتصاد او سوداګرۍ او صنایع وزیران هم د هېواد طبیعي زیرمو په سپارلو کې د بیړې مخالف دي. طعم ما، درک ما، شناخت ما از معدن و معدنکاری در حد بسیار محدودش است. بنابراین باید با توجه به منابع ملی مملکت و آینده کشور ما در این رابطه باید دقت زیاد انجام شود و قراردادها باید با تعنی انجام شود، نه به شتاب زدگی و عجله. لاقل در یک ساعت رو واقع شده که برای ما وقتی که بحث میکنیم یک چیز گفته شده، باز قرارداد دیگه چیز میشه. و این طبعا یک چیز خوب نیست. بیاس از من مخالفی هستم که سرعت خاص داشته باشیم، در سرعت ممکن داره ما قیمت از دست بدیم. خود مالی وزارت په دیاره بل ډول نظر لریم. اگر قانون تدارکات مراعات شود، من فکر میکنم که در قسمت قراردادهای ما شفافیتی که ضرورت است دو به وجود خواهد آمد. خصوصی څنګه هم په دې حق له یو لړ غوښتنه لریم. شرکت ملی نفت افغانستان ساخته شوه، شرکت ملی گاز افغانستان ساخته شوه، شرکت ملی زوب آهن افغانستان ساخته شوه، شرکت سهامی بزرگ ملی افغانستان سب ساخته شوه که افغانستان میکانیزه کنه. زازراتی وزارت معدن از تمام ارگانا، وزارت مالیه، وزارت فلان، هر یک هستن این خواهش دارن که در تمام ساعت بر ما کمک کنن که این موسسه موسسه زیربنای اقتصادی مملکت است و باید مملکت سر از جا آباد شوه. د هیواد قانون او د تیلو او غازو زیرمې له 2014 میلادي کال وروسته د افغانستان د عوایدو تر ټولو لوی سرچینې بلل کیږي. خو داسې اندېښنې موجودې دي چې که په دغو زیرمو کې باید د چټکتیا قرباني شي، آیا په افغانستان کې به د افریقایي هیوادونو تجربه تکرار نشي چې د دغو هیوادونو د لویو طبیعي زیرمو له را ایستلو وروسته تر اوسه هم له پراخې بېوزلۍ سره مخامخ دي؟ نه سړي تښتوونکي نن د کابل د پولیسو لخوا ونیول شول. د کابل امنیه قوماندانۍ وایي دغه کسان په پغمان او سروبي ولسوالۍ کې د پولیسو د ځانګړو ځواکونو په عملیاتو کې ونیول شول. د کابل امنیه قوماندانۍ په کابل ښار کې د غلو د دوو ډلو له نیولو هم خبر ورکوي. دغه اولس کلن ځوان چې نظام الدین نومېږي دوه ورځې مخکې د پولیسو په یو لړ عملیاتو کې د سړي تښتوونکو له منګولو څخه خوشي شو. نوموړی وایي تېره اونۍ د کابل له خوشحال خان مینې سیمې څخه د سړي تښتوونکو لخوا تښتول شوی و. د کابل پولیس وایي سړي تښتوونکو د هغه د خوشي کولو په بدل کې د 400,000 ډالرو غوښتنه کړې وه. سودا پسې وتم، کله چې د سودا نه راتلم نو زه د نامعلومو له خلکو څخه اختطاف شوم چې درې نفره وي، او زه په زور باندې ونیولم، موټر ته یې واچولم، سترګې مې راوتړلې، لاسونه مې راوتړل. لابلی خوا یو هندي او افغان ډاکټر او د هغوی موټر چلوونکی د کابل په سروبي ولسوالۍ کې د طالبانو لخوا تښتول شوی و. د کابل د امنیه قومندان وایي دغه کسان د پولیسو په ځانګړو عملیاتو کې د سړي تښتوونکو له منګولو څخه خوشي شول، او زیاتوي د دې پیښې په تړاو 4 تنه نیول شوي دي. دو روز قبل یکی از فرزندای یک خانواده را د سایه اوزی پنجم امنیتی گروپی از اختطافچیا اختطاف کردن. ما خوش هستیم شما با والدین از این پسرم صحبت بکنی و جنایتکارایی که در این قضیه دخیل بودند و گرفتار شدند شما اونا را هم ببینی و چهره های کثیف از اینا را به سمع مردم ما برسانی. په مشاله کې به پورته راتو کابل ته، کابل ته راتو د پاخه سرک باندې بس کتلم پولیس ولاړ لار کې پیسې چا واخستله؟ پیسې چا نه دي اخیستلې. لا بل پلوه د کابل پولیسو په یو لړ نور عملیاتو کې د غلو دوی ډلې نیولې دي. او یو ملي سوداګر د وزیر محمد اکبر خان په روغتون کې له شمېر ناروغانو سره مرسته وکړه. دغه سوداګر د مرستو موخه یو ملي احساس ګڼي او د هیواد له نورو سوداګرو غواړي چې له بېوزلو خلکو سره مرسته وکړي.
د لومړي ځل لپاره افغان سوداګرو له وزیر محمد اکبر خان روختون سره نقدي مرستې وکړي. دغه افغان سوداګر وایي له هغو کسانو سره چې مالي توانمني نه لري او په دولتي روغتونونو کې درملنه کوي له هغوی سره یې مرستې کړي. هغه همداراز له نورو سوداګرو هم غواړي له بېوزلو کسانو سره مرستې وکړي. او ګرد ناتوانه مریضان راځي چې توان د دې نه لري چې یو شخصي ډاکټر ته ولاړ شي او بیا په دا ژمي کې او عوام ډېره یخه شوې ده. نو د ټولو تاجرانو د هر چا چې یو څه په وسه کېږي په خپل ولایاتو کې د دې په کابل کې د مریضانو پوښتنه چې وکړي د غریبانو پوښتنه چې وکړي دا به زه چې وم پر هر افغان پر هر تاجر باندې فرض دی چې دغه پوښتنه وکړي. وزیر محمد اکبر خان روغتون یو دولتي روغتون دی چې د ښځو او نارینه وو لپاره کابو 212 بسترونه لري او له نورو ولایتونو څخه هم ډیری ناروغان نوموړي روغتون ته مراجعه کوي.